عام ورځو کې درود لستل یو اجر لري، او د جمعې په ورځ باندې درود لستل هغه باندې ځان ته نبی عليه الصلاة والسلام امرونه کړی دي. نو داسې عقیده به نه ساتي چې په نورو شپو کې ثواب نشته، خو د نورو شپو نه د جمعې په ورځ او شپه باندې درود لستلو کې اجر زیات. او زمونږ چې څومره عملونه دي او څومره نیکۍ دي او څومره درود دی او څومره سلام دی، دا نبی علیه الصلاة والسلام ته پیش کیږي. علامه قرطبی په خپل کتاب التذکرہ فی اخوال الاحوال الموتا و امور الاخره کې باب لګی، دو ورځو کې د انسان عملونه خپل خپلوانو ته پیش کیږي په قبرونو کې. نستا والدین چې وفات دي، ستا خپل خپلوان چې مړه دي، اغیم د دنیا د حال نه خبرې. دا چا بچی چې نیک کارونه کوي نو هغه په قبر کې ډېر خوشحالي. دا چا بچیان چې بدعمله وي نو د هغې والدین او مردگان په قبرونو کې پی خفهوي. نبی علیہ السلام فرمائی تاسو په خپلو بدو اعمالو باندې خپل مردگان ما ازاروئ، نور قبرونو والا ستا مرده ته پیغور ورکئ چې وګوره ستا بچی سود وکړه، ستا بچی زنا وکړه، اغلا یې وکړه، عقیده یې خرابه شو، جهنم ته به ځي، مردگان پی خفه کیږي. نو چې عام مسلمانان د خپل خپلوانو د عمل نه خبرېږي، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شان دی روچه په دوه ورځو کې ستا اعمال خدای تعالی ته پیش کیږي، د پیر په ورځ او د زیارت په ورځ باندې، دوشنبه او پنجشنبه. د انسانانو اعمال په دې کې رب ذو الجلال ته پیش کیږي، او دوه ورځو کې د ټول امت عملونه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیش کیږي. نہ دو روز نبی علیہ السلام ته پیشیدہ، دو روز خپل خپلوان ته پیشیدہ، او دو روز رب ذوالجلال ته پیشیدہ. هم دا وجہ ده چې د دوشنبه او د زیارت پر ورځ محبوب علیہ السلام وی تاسو روزې نیسی، د پیر پر ورځ او د زیارت پر ورځ روزې نیسی، چې تاسو عمل خدای تعالی ته پیش کیږي چې د روزې په حال کې پیش. خدای تعالی ته په اعمالو کې روزه ډیره ګرانه، او دا فرمایلی دی چې الصوم لی وانا اجزی به، روزه زما ده او زما ده پاره ده، دا هغې بدل به زه ورکوم. هغه لا چاته اندازه نه ده معلومه چې روژه باندې الله څومره بدل ورکوي. او د جمعې په ورځ باندې درود شریف ډېر لوستل ځکه پکار دی چې محبوب علیه السلام ته د امت عملونه په دغه ورځ پیش کیږي. عبرانی روایت دی، انس رضی الله تعالی عنه راوی دی، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، دیوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل، اکثر الصلاۃ علی یوم الجمعۃ، د جمعې په ورځ باندې په ما باندې درود زیات زیات وایه، فانه اعطانی جبریل آنفا عن ربه عز وجل، اس رات جبریل علیہ السلام دا رب ذوالجلال دا اڑخ راغ فرمان دو اوی فرمائل، ما علی الارض من مسلم یصلی علیک مرتا واحدا، پا مخدز مکا یو انسانم نشتا مسلمان چی پتا یو کرد درود وی، الا صلیت انا و ملائکت علیه عشرا، مگر زو فرشتگان پا غبانی لس کرد درود ویو. مخ کیا حدیثو کی واز رب را گئی چی یو کرد درود پا عوض کی رب ذو الجلال نس رحمت نازلی، فدی کی دار اغلط چی دو جمعی پا ورز بانی سوک درود ہوئی، نو رب ذو الجلال و فرشتگان پا شریک پاغ انسان مانی درود ہوئی. او نبی علیہ السلام تینا خبری گی، تبرانی فی الکبیر دا روایت کرد، ابی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کئی، دیوی نبی علی صلاة و السلام فرمائلی دی، من صلی علی مرتا صلی اللہ علیہ عشرا،
چاچی پما یو کرد درود لست رب ذل جلال پی لس کرد درود وی لس رحمت نازلی ملک مؤکل بها حتی یبلغنیها یو فرشتہ پی خدای تعالی مقرری اغا فرشتہ ما تر امت دا درود را رسی حدی مستقل فرشتی مقرری دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تستا اعمال رسی کی. بل روایت دا نسائی دی ابن حبانم پخپل صحیح کی روایت کرده دی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ راوی دی وائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دی ان للہ ملائکتا سیاحینا دا خود تعالی سو فرشتگان گرزی دن کی دی پدی مقرر دی یبلغونی عن امتی السلام زما دا امت نما تا سلامون را رسائی مستقل دل دا فرشتو پدی مقرر دا کرام الکاتبین فرشتی دا غی اغا وزیفہ دا اعمال نیکو بدلی کی پرزقونو بانی نوری فرشتی دی دا روح پا قبضول نوری فرشتی دی انبیاء و تا پا رسالت را لگلو بانی نوری فرشتی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا دا سلامونو درودونو پر سوالو بانی زان تا گروپ فرشتی مقرر شوی دی خود تعالی پارا کسو که خود تعالی مقرر کردی دی گرزیگی آگئی چی درود ووری نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا او رسائی چی فلان دا فلانی زوی پتا بانی درودو لست. بل روایت دا تبرانی دی ایک الک تفصیل انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ راوی دی دیوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لی من صلی علیہ بلغتنی صلاتهم سوک چی پما درود وی دا غدرد ما ترسیگی و صلیت علیہ زم پی درود وی ما سوک چی پما درود وی درودی ما ترسی زم پی درود وی توائی اللہم صلی علی محمد خدای پر رسول اللہ رحمتنا نازل رسول اللہ مبارک پدی پاک خلپ قبر کی وائی اللهم صل على فلان خدای په فلانی ته رحمت نازل زما استاد دعا چرته قبلی او د محمد رسول الله دعا فرت کیږي نه چې تور باندې درود وای هغه په مرقد کې ستاده لپاره د خدای نه د رحمت دعا وغواړي نو په شوق جواب راکې وای دا دعا به قبلیږي کنه به قبلیږي یقینا د محبوب علی السلام دعا به قبلیږي نو په نبی علی السلام درود لستل ډایرکټ چې کوم نه خدای دعا زکه قبلی چې محبوب علی السلام په دوا پس د رحمت دعاګانې وړي وکتب له سوا ذلک عشر حسنات دا زما دعا غوښتل ورته خو جدا حیثیت د دې نه سوا ورته لس نیکی رب ذل جلال په عملنامه کې واچی په یو درود سره. بل روایت دا مسند احمد او دا ابو داود ابی حریرہ رضی اللہ عنہ راوی دی وائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی ما من احد یسلم علی دا سی او کس نشتا چی پما بانی سلام وی الا رد اللہ علی روحی مگر ما تخل تعالی روح را واپس حتی ارد علیہ السلام زور ترخپ القبر نپاغبانی دو علیک السلام جواب ورکم قبر سر واج خاص نہ دا ہر لیکے چپا محبوب علیہ السلام سوک سلام ہوئی چا السلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ محبوب علیہ السلام والسلام تا فرشتی رسائی و دا قبر سر نزدی سے مائی موتا ثابت لاغا مبارک پخبلا باندی ہو ری نبیا ورتو علیکم السلام ہوئی پتا دی سلام وی پتا دی رخد رحمتو نوی نظام استاب سلام و صلات وی خدا محبوب علی صلاة و سلام پا پاک خلا چه سلام را واپش ندا دا فضیلت خبر بل حدیث مبارک چه دا ابن حبان و بزار نقل کردی مسند بزار عمار ابن یاسر راوی نبی علی صلاة و سلام فرمائی لی ان اللہ وکل بقبری ملکن خدا تعالی زما پا قبر فرشتا مقرر کردی دا اعطاه الله اسماء الخلائق دا ټولو خلقو انسانانو نمونه علم خدای تعالی ورکړی دا ټولو دنیا د خلقو نمونه هغه ته یاد دي فلا یصلی علی احد الی یوم القیامه دا قیامت پورې یو قسم په ما باندې درود نه وای مگر چې درود وای الا ابلغنی باسمه و اسم ابیه مگر دا غنم او د پلار نوم را تا فرشتر او رسئی چفلانه د فلانی زوی پتا باندې درود وای
هذا فلان ابن فلان قد صلى عليك دار فلان دا فلان زوينن پتا باندې درود وای نو نبی علی صلوات و سلام تر دې حدیثونه پتو لګی دا چې اعمال د امتونو درودونه سلامونه پیش کیږي هغه مبارک د دین نه خبر نه دی دلته د دوی یو دو درې مولیان رااله د وهابیانو او ما ته وی چې تاسو وای نبی علی سلام په مرقد کې ژوندې دی ماریا وی خدای تعالی په درشتمه سفاره کې آخري آیت دا نازل کړی چې انک میتون و انهم میتون دې څه ترجمه ده ما یې ترجمه باندې چې زه پوهېدی نو ما به ګډې وړې خبرې نه کولې اوس به ترجمه ته راته کې ما به پوهې زه په ترجمه څه پوهېږم آیا تا پیش کړی دی او ترجمه ما نه غواړي ته ووایا چې د دې ترجمه څه ده وی ترجمه یې دا ده چې یا رسول الله تم مړی او دا خلک مړی دي خدای وایي ته مړی او تاسو ورته ژوندی وایي د قرآن خلاف کوه ما وی دا آیت دا مقصد دی چې ته مړی او خلک مړی دي وی مې دا آیت چې نازلې ده په دغه وخت کې نبی علیه الصلوۃ والسلام ژوندی و که مړی کنه دا یو آیت چرته جبریل علیه السلام نه یاد وتلی او وروسته یې د نبی علیه السلام په قبر نازل کړی دی او آواز یې ورته کړی چې انک میتون ته مړی کنه دې وخت کې ژوندی و وی هغه وخت کې خو ژوندی و مې چې تا دا ترجمه وکړه چې د آیت مقصد دا دی چې ته مړی تا خو په خدای هم دروغ وتپل په قرآن دې هم دروغ وتپل ا ژوندی دی او خدای ورته وایي ته مړی ژوندي ته مړی وایي او یا ووایه چې نه دې وخت کې مړی و او دا آیت وروستو پاتې شوی دی دی په قبر نازل شوی دی وی نو څه مقصد یې دی نه مقصد اوس ته بیان ما پوهی کړی دی آیت په مقصد کړه ته وایي د آیت دا مقصد دی چې انک میتون ته مړی او خپل وایه چې نه دغه وخت کې ژوندی و نو خدای ورته ولې مړی وی خو مړی دی نه وی نه جی نو څه مقصد دی ما مقصد یې دا دی علامہ قرطبی تفسیر کی وئی ددی مقصد دار انک ستموتو و انہم سیموتونا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی دنیا سو کم نہ پاتی کی گی تب ہم وفات کی گی او داخل کم وفات کی گی تاسو کی رچا دا عقید اشتا چی نبی علیہ السلام جوندے اوا تالو تیرے قطول ہوئی چی وفات شوئے دے نبی علیہ السلام وفات شوئے دے کہ نرے وفات شوئے دے قرآن دا مقصد دے چی انکا میتون تا وفات کی گی ولی دا من دا عزرائیل علیہ السلام قصہ نکو چی راغ ہے ورطا و روح تی قبض کو دا دا مرگ دا قصہ چی بیانی گی و خلق ورطا جاری نو خود دا وفات دے کر خلاص اشوا دا آیت دا مقصد چی یا رسول اللہ پا مخدز مکہ گوری سوک نپا دی کی گی طول وفات کی گی تم وفات کی وفات شو مرگ پی راغ ہے روح تی قبض شا عزرائیل علیہ السلام کروائی اکڑا جنازی پی اوشوی لحد کے کی خود شا اوس به قرآن نه تپوس کو چې قبر کې کله کې خو د دې نه بعد به نبی علیه السلام ته مړی وایو که ژوندی به وایو د ټول امت د علماو په دې اتفاق او اجماع ده چې نبی علیه السلام شهید دی ولې ځکه د وفات نه څلور کاله وړاندې شپږم کال د هجرت باندې د خیبر په غزا کې یو زنانه زهر اچولي وو په غوښه کې محبوب علیه السلام ته یې ورکړه دا غینا چی یو سو نوڑی اکڑی غوخی ورطوی چی ما مخرا پا ما که زهر گرد شوی بس اکڑا خو یو او صحابه کرامو خوڑه لیوا سوار لسیاده ای این مبارکان شیدان شو صدیق اکبر سیبم خوڑه لیوا او نبی علی صلاة و سلامم خوڑه لیوا کال پا کال با دا اغی زهر و دلاسا نبی علی صلاة و سلام تا تکلیف را تا دا زهر ازنانه را وخته چې دا کار دی ولی کړي ویا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما وی کدا دروغ جن پیغمبر نو پرې چې بس ختم شي خلک تخلاص او کرشتینه پیغمبر نو پته ورته ولګيږي چې پدې کې سشته کنه ما ته پته ولګيږي چې رشتینه پیغمبر غوخه حل درته وی کنه هغه خوشی کړه سې مرته ونه هر کال بچا هغه شپې راتلی محبوب علی سلام باندې بد زهر او تاثیر راته او په کوم وخت کې مبارک وفات کیږي د سر چهارشنبه ورځ
بیمار عائشی بی بی توی کال پا کال داغ زهر و دا خیبر تاثیر بیموزم دا زل بیارا بانی داغ زهر و تاثیر راغه نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم دا اغ زنانا دا زهر و دا وجنا وفات شوید نو دا بل دا خوانا چی پا زهر و وفات شی که پا مرمی و لگی گی نو دا شهید نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک چکم نه شهید ده پا دی اتفاق دا امت ده چی شهید شوید دا زهر و دا وجنا وفات ده خود داری که پا تورا بانی شهید نکا پا غشی بانده بیا با دی بیدینان و ویلی نبی علیہ السلام بزان دا غشی نخلاص کرده ویکن رکا اوش چه دا بیدینان وی ویکن نبی علیہ السلام کومک که ولی شنو حسنین بای دا مرگ نخلاص کرده و حسین سے بای دا شهادت نخلاص کرده شهادت خویلوی مقام ده او دا لوی مقام شهادت چکم ده نو نبی علیہ السلام خو بچی دی قربانی تور کئی چی بچی دی لوی مقام تور رسی کلم دا دین ایک مقام نا نبی علیہ السلام سوک منا کئی نا نا خو موتا ای چی پا شهادت خفا کی گو اپی خوشحالی گی نا دا دید پا را ای پا تورا بانی شهید نکا چی بیا و بیدینانو ویلے ویدان نشی خلاص سوال شهیدی کوا خود دا سی عرق نی شهید کا چی مقام دا شهادت سر سر نبوت خود دا شهادت دا مقام نڈی رو چت تے خود دا شهیدان آغا مقام و خصوصیتم خود تعالی ورطا ورکی قرآن وی ولا تقولو لمن یقتلو فی سبیل اللہ اموات تا سموئے پاک داغا چاکی چی دا اللہ پلار کے شہیدان شی امواتن اے ہم امواتن چی دی مردی خدای وی دسی موئے چی دوی مردی بل احیاؤن بلکی دوی جندی دی دوی مسیفارا خدا سو داغی دا زندگی پا تفصیل شعور نلے نورا وی جندی دی سالورم سفارہ کی تفصیل راضی ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا گمان مکوئی پاک داغا چا کے چر اللہ پلار کے شہیدان شد مڑو گمان پہ مکوئی پخلو ویل خو عظیم جرم دے چ مڑے دے خو سوچم د مڑی اور بانی مکو چ گمان دے ران شے چدا مڑے بل احیاون اللہ وی بلکہ دی جند دی عند ربہم یرزقون در رب پنیز دوی تا روزی آنی ورکولیشی دیتا خصوصی روزی مقرر دا اور کول کی خدای تعالی وی چی تب امرے منگا قیدہ و ساتلہ چی وفات شوے دے خدای تعالی وی دوی تا منی مو آیا جواندی دی او گمان دا منم پی مکاوا نو منگ سنیان خدا قرآن خلاف نکو کن نو منگوی چی مرک پی باندر آگے وفات شو آگے آیت آگا ترجمہ دا خدای وی ملی ورطا مو آیا نو منگوی ملی ورطا نو آیو اس جواندی دی پخپلو قبرون اس انبیاء پا قبرونو کسا شہدی جواب را کئی جواندی دی پا شوق سر جواب را کئی جواندی دی دیوئی نمڑ دی خاوری دی لٹی دی زان خبرم دی بل حدیث مبارک کی نبی علیہ السلام فرمائی اوس ابن اوس راوی دی ابن حبان امراخص دی حاکم مستدرک کی ذکر کرے ابن ماجین ذکر کرے مسند احمد امراخص ابو داود ہم ذکر کرے من افضل ایامکم یوم الجمعہ ستاسو غر ورزو کی ورز دا جمعیدہ فیہ خلق آدم پدے کی آدم علیہ السلام پیدا شویدے وفیہ قبیدہ پدے کی واپس آدم علیہ السلام دنیا نتلیدے وفیہ نفختو پدے کی با اول اسرافیل علیہ السلام شپیلے ہوئی وفیہ صفقتو صفقتو او پا دیکھ با قیمت ہم رازی فا اکفر علی من الصلاة نو پا ما بانی دا جمعی پا ورز بانی دیر دیر درود نوائی فیه پا دا جمعک فا ان صلاتکم معرودتن علی ستاس درود نما تا پیش کی قالو یا رسول اللہ صحابہ کرام ورطوی دا اللہ پیغمبر وکیف تفرد صلاتنا علیکا وقد ارمتا یا ارمتا یعنی بلیتا او تب زور شوی او روش شوی بای اندامون بری زاروی انبیاء و جسد زمکن نشی خوڑی او بیاد امنی ماجی پروایت وی فنبی اللہ حیون یرزقو دا خدای پیغمبر پا مرقد کی جونده وی روزی ورکولشی قرآن وی مره ور تموی جونده ده رسول اللہ وی زی جونده ما او وحابی کاکاتا توی نمره ده خور ده لوٹه تا پا دی خفایی ویدا امام صاحب نمانی دا پیر بابا نمانی دا زمان مشران نمانی
الگ الگ سوچو کا اپزیں پریدا ندی بیدین دا خدای سر رزی دی خدای وی مڑے ورطا موایا بل احیاؤن لا تقولو اموات مڑی ورطا موایای دی وی نمڑی دی خدای وی بل احیاؤن دی جوان دی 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 وی نمڑی دی خوری دی لوٹی دی الگ دامو تی آوری دلی که نمو تی آوری دلی تی نای تقریر زکو ما یری گئی تاسو وی ماوری دلیم دی که نم دی آوری دلی نتا گیلہ کہ وی امام صاحب نما خدای نمانی اگر جاو جڑا خدای نمانی دا سرا خدای وی لا تقولو موئی چی مڑی دی دے پلو سپیکر لگے دے وی نمڑے خدای وی بل احیاؤن جوندی دی دے وی ننا زانم خبر لگے زانتم فیدا نشی رسو خدای وی لا تحسبن گمان دا مڑیم پی مکوا دے وی گمان کو گاٹا خبر گمان ستا وی صفا سوچا مڑ دی اسم پکی ندی پات دیر بیدین قوم دی خدا وندی کریم دیر دی بیدین نزمنگ استاس و نسل و نسب و ساتی رسول اللہ وی فنبی اللہ حیون دا خدا پیغمبر جو اندے دے زان یادائی رسول اللہ مبارک کوئی تاسو ما تا پیش کی صحابہ اور طریقت ارمتا یا ارمتا یا ارمتا تو خوب زور شوی روست شوی بھائی بولیتا قبر کے خوب تو روستی زان پوئی صحابہ کرام اور تسوی ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء خدا پزمک حرام کری دی چیز پیغمبر جسد اخری نیشی خوڑے ریوی نخاوری ری لوٹا ری وروس دی امید خدا سر دزی دی امید محمد رسول اللہ سر دزی موزان تالی حدیث وی نیمانگ دا حدیث وی علی علی حدیث ندی علی عدس دی بیاو دس دی نا حدیث و خلاف دی منکرین دا حدیث وی کدی حدیث مانا لینو دا خو حدیث دی کر گوری مسند احمد امام احمد ابن حنبل سے دا امام بخاری استاز دے دا حدیث ذکر کرے کتا دی حدیث تا ضعیف وی نو بیا خود بخاری مزعیف کرے ولی اگر خود دا شاگرد دے کر ابو داود ہم ذکر کرے دے ابن ماجم راخست ہے ابن حبان پا صحیح کے راز راخست حاکم ہم راخست بل حدیث مبارک ابن عباس سے براوی دے نبی علیہ السلام فرمائی من قال جز اللہ عنا محمد ما هو اہلہ کچا دمر صرف ہوئی چھ خدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا دمر نیک بدلی زمان دفانا ور کی سمر چی مناسب ہوئی اور سر اتعب سبعین کاتبا الف صباح زر شوا روزا او یا فرشتی دد پنیکی لکلو کی ستڑیش چھ دمر چاوی چھ خدا زمان دفانا نبی علیہ السلام تا نیکی نیکی بدلی ور کی من سر ایلیر خکڑی زر لکن کی کاتبان فرشتے زر ناو اویا زر سبئی یعنی زر شواروز لگی آئی دا دی سڑی نیکی یعنی لکی او ستلی شور باننے زمر نیکی خدا تعالیٰ دا شخص تور کئی چی دے سر پخلبا نیوئی چی خدا نبی علیہ السلام تا نیکی نیکی بدلے ورکی سمر چی دے اہل دے سمر وسا مناسب دے رٹولی ورطا ورکی مل حدیث مبارک نبی علیہ السلام فرمائی ما من عبدین متحابین دا سے دو بندگان با پیدا نشی چڑیر من ناکی پخبرو کی یستقبل احدهما صاحبه یو دبل سر مخامخشی ویصلیان علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم دوارا پا نبی علیہ السلام درود ہوئی خوچ دا سے مخامخشو سر آستر مشی کولو پا محبوب علیہ السلام درود ہوئی لم يتفرقا حتی یغفر لهما ذنوبهما ما تقدم منهما وما تأخر دی چی دیو بلن جدا کی گی دا دی چی سمر گناہونا مخ کی کری یاد رست و مرگ پوری گناہ کی دا طول ور تخلی تعالی معاف کی چی ستلی مشی کئی پا خلد دوارو باندی دا نبی علیہ السلام درود جاری بل حدیث مبارک کی نبی علیہ السلام فرمائی رویفع ابن ثابت الانصواری راوی دی من قال اللهم صل على محمد چاچی وی خدایا فنبی علیہ السلام رحمتنا نازل کا وانزله المقعد المقرب عندك يوم القیامة او دزان سر چکم اغا نزدی مقام دے کن مقام محمود خدایا نبی علیہ السلام اقا نزدی مقام ورطور کا وجبت له شفاعتی نبی علیہ السلام وی دخ امتی تزما شفاعت واجب شا ددی امتی شفاعت بزکم نقیمت پورز بان
الہ العالمین دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام شفاعت زمن استاد نصیب کی امین دیو نو عرض می دا کو چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ذات باندھی درود لستل چھ کم لے یولو اجر دی او تاسو تسبیح پیدا کئی سحر چھ دکان تزئی نسلسل کرتی درود شریف وظیفہ وگردوائی کل پنزن بھی وائے کل یونیم سل وائے کل کم وائے کل زیت وائے کم ورز پاتی شی خیر دے پات پرید دائی سل کرتی درود شریف چی تاسو اول اس تمخ کے حدیث ما تاسو تبین کرو یو بمتول گناہونا او رجی زر مقامونا با جنت کے پوڑی خدیستاسو اچتی کی زر نیکی بستاسو پامل نامو کی اولی کنیش زر گناہونا با اللہ در تا او رجی دورا جو خزر گناہونا انسان نکی کی او بل بس چلو شی کتب بین عینیہ انہ بریء من النار دد پدغی تندی بانی با اولی کلی شی چہ دا سڑے دا جہنم نخلاص دے و بریء من النفاق یو دے دا منافقت نمخلاص دے دے سڑے با منافق نوی ورے دی زمانہ کے دا منافقت غطا خطر دا نا چہ دا درود شریف چالوست کنا اگر پا تندی بانی با دا منافقت دا طور تا پخل تالا نجوڑی چا پتندو کی چی جوڑے وی دا خدای نا دی بخنو غاڑی زاری دیو کی چی الہا دا بیکار دا جہنمی ٹاپا را خدای زمان دا تندی نای لرے کی خطاسو کسلسل کرتی درود شریف روزانہ وزیفہ کر یا سر پاس یا کم انشاءاللہ دا نفاق نب براعت ستاسو پتندو گولی کلیش او دا ٹاپا دا منافقانو دا خوارجو دا نہ ایمان و منافقت نہیں ہو جائے گی دا ہاگا چا پتندو جوڑی گی چی دا غید نبی صلی اللہ علیہ وسلم مین و محبت پسینو کی نہیں دا غید پزل کی دا اولیاء و دا انبیاء و دشمنی پرتائی نبی اپا کی دا ٹاپی جوڑی شی خداوند کریم دے دا کہ جہنمی و مردار و ٹاپونا منگو تاسو ساتھی او کلم چی عالم دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نم لولی نتاس ور سر درود وائے پٹ پزرکی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام امرو کہ منبر روڑے ایچی منبر روڑے لے شا فلم مرتقا درجتا کل چاوری پوڑی تا اخت نا مبارک پخلبانی آمین را رے فلم مرتقا درجتا ثانی دویمی تا چی اخت نبی ای آمین وی کل چی درمی تا اخت نبی ای آمین وی کل چی راکش منگور توی صحابہ کرام فرمائی یا رسول اللہ لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمعه نن متاسو نداس الفاظ اوری دل چی کلم نو اوری دلی اوی فرمائل جبریل عرض لی جبریل علیہ السلام را غیمات را پیش اوی فرمائل من ادرک رمضان فلم یغفر له فقل بعد من ادرک رمضان دا خدای دا رحمت ندی لری وی بل روایت کی حلاک رازی حلاک دی شیغ سوک چه رمضان پہ باندے راشی و دے دمر نیکی او نکی چه پا خدای زانو بخی و خن ورتوش ایماوی چه آمین دادی دا خدای دا رحمت نلری چه دوی میں پوڑی تاو ختم ماتا جبریل علیہ السلام ہوئی بعد من ذکر تا عندہ فرمی صلی علیک دا خدای دا رحمت ندی لری آغا سڑی چه ستا نم دا آغا پا نزبانی یاد شی او دے پتا بانی درود شریف او نوائی ایماوی چه آمین درے میں پوڑی کے راتوی بعد من ادر کابا ویہ الكبر عنده احدهما فلم يدخله الجنه دا خدای در رحمت نه دلری هغه سړی وی چې د دواړه والدین مور او پلار ضعیف وی یا یو ضعیف وی د دومره خدمت اونې کې چې دا هغه خدمت پوجا دی جنت تلار شینو دا دې هم هلاکه او ما وی چې امین دا دې مر خدای در رحمت نه لری شي نو عرض می دا کو چې د نبی علی صلوات و سلام نوم اوري نو په محبوب علی صلوات و سلام باندې درود شریف لوري او داشان کلچ پا آزان کے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ وی لکھی گی او بکر صدق رضی اللہ عنہ مبارک پدا کو تی نزدیک کرے کل بھیکڑے او بیا بھائی پدوار استر گدا سے راخ کلی او بیا بھائی فرمائے قرۃ عینی بک یا رسول اللہ زمان استر گو یخوال پتا بانے دیر اللہ پیغمبرا زمان پنزو فقہا او دا مذہب تحتاوی مراقل الفلاح او دارنگی شامی ام لکلی دی دا چدا مستحب دی
او جلالین په حاشیه باندې هم دا روایت درې روایتونه راخستی دي چې صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ دا عمل کړی دی. نو که څوک وایي دا د بریلیانو نښه ده، نو بریلیان سل کاله مخکې تیر دي، او ابوبکر صدیق رضی الله عنہ ډېره زمانه شوې ده. او که دی وایي چې ابوبکر صدیق هم بریلی و، نو بیا دغه بریلیان مونږ هم یو. که څوک په محبت د نبی علیه السلام بریلی کېږي، نو بیا خو مونږ بریلیان یو. او که بریلیان څه ځان ته مرداره عقیده لري، اوسه بېکاره خلک یو، مونږ یې نه پېژنو، نو بس مونږ بیا نه یو. مونږ د نبی علیه الصلات والسلام سره مینه لرو، د اهل بیتو د نبی علیه السلام سیدانو سره مینه لرو. پدې که څوک راته شیعه وایي، نو مونږ شیعگان یو. او که پدې راته څوک بیا بریلیان وایي، نو مونږ بریلیان یو. او چا کې چې د نبی علیه السلام او د اهل بیتو مینه نه وي، نو مونږ هغه خلکو ته کافر او بېدینه وایو. کده سل کرت سجدی او لگی کلمی اول ولی خوشد محمد رسول الله مین ور کی محبت ور کی نه ادا بی دین ده کافر ده جهنمی ایواز په کلمه لستو باندې ده مؤمن نشی جوړی ده کلمی خو منافقان ده مدینه منوره ده رټینګ لستلی وی خوش محبت ده نبی علیہ السلام پسینه کی نو بی دین دی جهنمیان دی کافران دی. عرض ملا کو بل حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی من ذکرت عنده فخطئ الصلاة علی خطئ طریق الجنہ چا سره چ زمانم یاد شي او درود ورنا خطا ش درود اون لستا. رسول الله فرمائی خطئ طریق الجنہ دد جنت لار خطا کرا درود لست. نبی علیہ السلام نوم یاد ش دته د جنت د داخله دو لار برابر ش کپا ما درود اولستنه جنت ته داخل ش کای اون لستنه جنت دتلو لار د انسان خطا کړه د سړی جنت ته نشي. بل حدیث مبارک کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمای البخیل من ذکرت عنده فلم یصلی علی. بخیل هغه سړی دی چې له چا سره زمانو یاد شي په ما باندې درود اون نه وری دا سړی بخیل. بل روایت نبی ذر غفاری کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ابو ذر وی خرجت ذات یوم من ورد روتم نبی علیہ السلام ترال ما توی الا اخبرکم بابخل الناس پټول انسانانو کی بخیل سړی دروخه ما وی او خیراتا ای ما توی من ذکرت عنده فلم یصلی علی فذلک ابخل الناس دا چا سره چ زمانو یاد شو په ما درود اون لستا دا سړی پټول انسانانو کی بخیل سړی دی. خداوند کریم دې موږ او تاسو د بخیلانو نه وساتي او د نبی صلی الله علیه و سلم سره چې چامینه کړی دا او دا هغه مبارک نومی چې کم نه خپل کړی دی او یای اور باندې درود لستلې دی نو هغه سړی ک امتی نه دی بل دین تابع دی ام خدای تعالی د محبوب علی السلام په محبت باندې جنت ته بولې دی. مشهور روایت دی.